وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نا درې تپوسونه شوي لکه ابتدا کې مونږ ذکر کړ. یو دا چې اصحاب کهف څوک وو، دویم تپوس شوی چې د موسی او د خضر علیهم السلام ملاقات څنګه وشو، او دریم تپوس شوی چې سکندر ذوالقرنین څوک وو. نو دو واقعې ذکر شوي. دریم اوس دې آیت نمبر 2 اتیا شروع کی سکندر ذوالقرنین وانا صحیح. سکندر ذوالقرنین قرن لغت عربی کی او کامن لفظ ہے په معنا د سنچری او د صدای. دویم په معنا د هون او د شکر. نزدت ذوالقرنین وی دا نک نیم دی. ځکه نو دوی کلچر داو چې نارینهو به لوی ویښتان پرې ښودل، بادشاه لوی ویښتان دی او دو کمسۍ به یې کړي وي، یو په رایټ سایډ او یو په لیفټ سایډ. نو هغه په قرن او په شکرانو بللی شي. یوه معنا یې دا ده. دیمه معنا یې دا ده چې ده د 2 سنچرو او د 2 صدو د هغې کافي حصه کتلې وه. لیکن چې سړی شلمه صدی کې په 42 کې پیدا شي نو زیاته حصہ د شلمه صدی هم وګوري، او چې بیا د 21مه صدی په 54 کې وفات شي. د دې وجې ورته ذوالقرنین وایي چې د 2 صدو او سنچرو اکثره حصہ کتلې وه. درېیمه دا ده چې دا 2 شکرانو عبارت دي د مشرق او د مغرب نه، چې د سلطنت دوره وسیو مشرق او مغرب باندې خور. نو مشرق یو شکر، مغرب بل شکر. څلورمه معنا یې دا ده چې د سلطنت د دنیا په نقشه باندې، د دنیا په نقشه باندې مې پیدا شو لکه د لیم غوندې چې 2 غټ شکرونه لري. لکه ستاسو د افغانستان یو کړ ته روس کې نه نوتره واخان پاش کته امیر ته خلک وایي چې ورتنګ غونې شو ته لږ کته مرګه. ها نو د مې او نقشه د سلطنت په کره ارضی باندې داسې و لکه د مې شکل چې 2 شکرونه لري. نو دې وجه ورته ذوالقرنین وایي. کم مشهور سکندر چې دی الیگزینډر دی گریٹ، سکندر یونانی دی. د عیسی علیه السلام نه 300 کاله وړاندې تیر شوی دی. د هغه وزیر ارسطو او جنگونه کړي دارا سره او د فارس حکمرانانو سره، او هو آتش پرست فایر ورشپر. دا قرآن پاک کې کوم سکندر چې ذکر دی دا د یونانی نه 2000 کاله وړاندې تیر شوی دی. الیگزینډر دی گریٹ نه 2000 کاله وړاندې. د دې زمانه د حضرت ابراهیم زمانه و علیه السلام.
قرآن کریم چې د کیسه ذکر کړی ده څلور خصوصیتونه اهمیت سره ذکر کړي. یو دا چې ذوالقرنین په لقب باندې يهودو کې مشهور او چونکه تپوس مشرکین مکه د يهودو په ایمان او په اشاره کړو دیو جن الله تعالی په هغه نکنیم باندې یاد کړي چې کوم يهودو ته معلوم چې کنفیوژن نه پکې. دویم خصوصیت حکمرانو مو د مشرق او د مغرب فاتح مو. دریم خصوصیت د یاجوج ماجوج نے خلق له نجات ورکړ. څلورم خصوصیت مسلمانوں او ډیر عادل حکمرانو. دویم قول پکې دا دی چې دا سکندر ذوالقرنین دا د نک نیم دی ایز اے ہول. د حضرت دانیال زمانہ کې علیہ السلام یهودیانو ورته خورس وی فارسی کی ورتا گورش وی یونانی کی ورتا سائرس وی عرب ورتا کہ خسرو وی. کچھ دانیال زمانہ کیوں نہ بیاد ابراہیم علیہ السلام نے ہم زمانہ اڑان دے تو کہ حضرت دانیال داد ابراہیم علیہ السلام نے اڑان دے. ابراہیم علیہ السلام نے رستو وان دینا حضرت دانیال ابراہیم علیہ السلام نے ډیر زمانہ بعد او دغه سکندرو چې د بخت نصر د فساد نه بعد يهوديانو له نجات ورکړ او هغه فلسطین کې آباد کړو. بے 1590 قبل مسیح 539 کوروش او د بابل فتح کړو نو زمانه الیگزینډر دی ګریټ ته نږدې و کله مرادي د زمانه الیگزینډر دی ګریټ ته نږدې و. خدای مسلمان نو دے مسلمان نو اوالان کے اللہ تعالیٰ دے کم ذوالقرنین ذکر چکئی داغه د ایمان داغه د عقیده د توحید پرستی تذکرہ کړي. یاجوج ماجوج د قوقاز تاتار او منګول دي چې په نور انسانانو به یلغارونه کول او فساد به پیدا کول. حضرت حزقیل علیہ السلام په صحیفه کې پیغمبر دې بنی اسرائیل دغه قوقازیانو تذکرہ په نامه د یاجوج ماجوج شوی ده. د یاجوج ماجوج دا د عام انسانانو په شان انسانان او د نوح علیہ السلام د زوی حضرت یافس اولاد ده. دا د یافس اولاد ده.
ضروري نه ده چې د یافس ټول اولاد د دیوال سکندر نه اخوا پروت دي، خو چې دا کوم د دیوال سکندر نه اخوا وو دا ان سیویلایزد خلکو درنده بندل دا زمانه کې درندگان او د دې پاپولیشن په دغه زمانه کې د قریبي علاقو د انسانانو نه زیات نفوس ډېر. ابن خلدون لیکلی دی، مشهور مورخ دی، اتھینٹک مورخ دی ابن خلدون. زمون د مسلمانانو په هیسټوریم کې یوازې زمون په نظام د مغرب په نظام مسلم دی، ریکګنایز. ابن خلدون لیکلی دی چې په کومه خطه کې مغرب ته ترک آباد دي نو د هغې مشرق ته یاجوج ماجوج بلل شي، بیا رشي کوکاس. ابن خلدون لیکلی دی چې همدغلته د فرونو کومه سلسله ده د صد سکندر څخه بروکن پارټ اوس هم موجود دي، دیوال سکندر سماج شوي حصے اوس هم موجود دي. ابن کثیر کوئی مفسر تھے، حافظ ابن کثیر اتھینٹک اتھارٹی ہے. حافظ ابن کثیر بل کتاب دے البدایہ تاریخ البدایہ والنہایہ ای کی لکلی چی دیوال دا آہن جوڑو قرآن در ہوئے دروازے ہم پکی ہوئی او مضبوط قفل ورته لګېدلی. تاسو قفل وایي؟ قلف. قفل عربي کې استاد قفل قلف دی، عربي کې قفل دی. تاسو د ګډوډ کړی دا ښه خبره ده. دی وایي کوالټي ساتي. د دې دیوال نه اخوا د سمرقند هموار میدانونه شروع کیږي. ابن کثیر لیکلی د سمرقند هموار میدانونه شروع کیږي. اوس داسې تاریخي دیوالونه دنیا کې متعدد دي. یو دیوال چین دی 1200 میله اوږد دی. او دا دیوال د آدم علیه السلام نه 3480 کاله بعد د چین بادشاہ فغفور جوړ کړو. دویم دیوال بخارا او ترمیز ته نږدې دی. د هغې نامه په مقامي ژبه کې دربند مشهور ده، پرسین لنګویج. دغه دیوال د تیمور زمانه کې آباد شوی، تیمور لنګ. دریم دیوال په داغستان کې دی، هغې ته باب الابواب وایي، د دروازو لویه دروازه. او دا د کیسپین بیسن په مغربي کناره باندې، د کیسپین بیسن
په مغربي سایډ دغه ته دربند نوشیروان هم وایي. څلورم دیوال دا د کوکاز علاقه کې دغه د دوه غرونو میز کې کومه دره چې ده ویلي هغې ته دره داریال وایي. داریال او د غرونو سلسلې ته کوه کاف وایي. د دغه دیوال نسبت سکندر ذوالقرنین ته کیږي. علامه مسعودی او علامه حموی د دوه مورخین دي مسلمانان، هغه د داغستان والا دیوال نسبت کوي سکندر ته. مسعودی او حموی یعقوب الحموی معجم البلدان لیکلی ډېر مشهور تاریخ دی. معجم البلدان یاقوت الحموی. علامه کاشمیری وایي چې صد سکندر داغستان والا نه دی، کوه کاف والا دی. اور دغه دیوال ماتېدل په شپږمه صده هجري کې د تاتار کومه فتنه چې وه دا د دیوال ماتېدلو فتنه تاتار شپږمه. اوس یو حدیث علماء نقل کړی دی چې روزانه د یو دیوال باندې مهنت کوي او چې شپه راشي سوري کولو ته نږدې کوي خو بیا د شپې هغه دیوال بیا برابر شي. حدیث حافظ ابن کثیر وایي حدیث نه دی، معلول دی، حدیث دی اتھنټک نه دی. او حافظ ابن کثیر په حدیثو کې اتھنټک اتھارټي ده. هغه چې یو حدیث باندې مارک ولګي بس هغه مارک بیا لګېدلی. وَيَسْأَلُونَكَ سوال کئی دتانا عن ذوالقرنین متعلق قل فورتوائیو پیغمبر آسات دو علیکم زبا اولولم تاست منو دا سکندر باب کے ذکرن سلک بیان طول بیان کو نشم کولے اخلو یہ پیسہ دا پیغمبر اسلام تعالیٰ وی وَيَسْأَلُونَكَ سوال کئی دتانا عن ذوالقرنین متعلق قل فورتوائیو ساتو علیکم زب بیان کرتا ساو بل ولم تاسوتا من حود سکندر باپ کے ذکرن سلک بیان انا مکننا لہو منگا قدرت ورکڑے ودتا تمکین کسیرا قدرت دادن تمکین فارسی کی ترجمہ سکو کسیرا قدرت دادن انا مکننا لہو من قوت ورکڑے ودلا فی الارض ازمکہ کی وآتینا ورکڑے مدتا من کل شیئن سببا ہر ضروری شے دا سبب پہ اعتبار بانے چکم دا یو حکمران ضرورت بھی دا اسباب دنیا کی اللہ سبحانہ وتعالی ومدتا ہر شے پروائیڈ کرو دوسرا سکمیں نو کچھ حکمران سے ضرورت ہو او اثرات سے موجود یس علم ورسره دیانتداری ورسره بصیرت ورسره سیاست ورسره آرمی ورسره ټیکنالوژي ورسره انجینیرنگ ورسره دا په زمانه کې ضرورت دا ټول ورسره صحیح. او الله تعالی دا خبره اکچولی اپلای کوي په اهل مکه باندې ودا زنا وردامن دا د دومره لوی قدرت او د قوت مالکو چې هیڅ کمې ورسره نو بیا هم د خدای تابعدار بندو تاسو سره چې لس روپۍ راشي لکه د چرګې هګۍ درکړله کوکو دوی ده صحیح صحیح ده موږ پښتو کې ضرب المثل دی وایي د اس ته نه اسقط حرف شي حرف
मैडम صحیح ها نا تل دا یو اصل نر یو اصل ده ماده سوې مادیان نو زمادیان په خېټه کې څومره قیمتي بچي پروتي څومره خاموش او چرګ دو راګه پکې یا سبحان الله ملک من مخابس ده الله تعالی وې سکندر ذوالقرنین ته وګوره څومره د قدرت او قوت مالک وو څومره عاجز بندو د الله تعالی د خدای قانون نه پامال کړو او تاسو لس روپۍ سره راغلي پیغمبر نه مانی خدای نه مانی پته چې تاسو ځان ست کړی مې پلای کوي اهل مکه باندې وَيَسْأَلُونَكَ سوال کیدتانا غنزل کرنے دزل کرنے متعلق قل تورتو آیا ساتو علیکم زبل ولم تازدا من حدد باب کے ذکرن سلک بیان انا مکننا اللہ وی انا مکننا یقیناً قدرت ورکڑو دتا فی الارض پزما کے و آتیناو اور کڑو مندتا من کل شیئن ہر ضروری سے سببا لسبب پہ اعتبار فاتبا سببا دفالو کل اسباب دفالو کل یعنی بروئے کار راوستا ہے سیو کل بروئے کار اسباب اور سرو بروئے کار راوستا چلو سکی سر اسباب بھی چلو چند ورجی استعمال سنگا کم صحیح حتی اذا بلغا تردے پوری چھ دیو رسید مغرب الشمس اغا جانب دفنا کے دو دن ورتا زائد دو دن ورتا نور ڈوبی گی نا نور ڈوبی گی نا دیکھو دل تفنا کی نبلا خطہ کی اس افغانستان کے را خطر ہے کنا ہے نو را خطر ہے نو نور ڈوبی گی نا ستر گونا فنا کی گی نو مغرب جائے غروب یعنی جانب فنا جانب حتی اذا بلغا تردے پورے ذا بلغا چدے ورسید مغرب الشمس اگر طرف دفنا کے دو دن ورطا وجدہ مدعا سے اللہ تعالیٰ انوی چی انہا تغرب دا نور دوبید فی عین حمیعت دطور اللہ پیو چشمکی عین وی چشمیتا حمیعہ دا خطا چی پدا قبو کی دیر مدى پتیتا کتورش نور تلہی وائی تاس ورطلوشی وائی نور تلہی وائی تاس ورطلوشی وائی لئے مرتوئی اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا یو لوئی زلزلو کوئیگ مائی دا تورو لہو دست دا چسکاری کندل لکا جانور فدی لوشو کور لوشو دا دی وجہ اللہ تعالیٰ وجدہا ہوئی وجدہ دخیال داوت دا وجدہا مانا دخیال داوت حتی اذا بلغ مغرب الشمس وجدا خیالو کدین ورباندی تغربو چگن دے ڈبیگی فی عین فیو چشمکی حمیتن دطور الوشو ووجدا عندها اوری مندو عندها دا طور الوشو سرن دے قوما یوقوم التے یوقوم پیدا کر التے سخرق پیدا کر قل لا اوی منگو ذل کرنینا اما انتو عذبا اختیار ستادے اختیار ستار تک کام کر رہے تو صحیح فاتح جرنے لے دو فاتح جرنے لے اس دا قوم دے فتح کو دے استاد دیری نگین شو کہ پنشمنٹ ورکے او کسبر اللہ رکھ رہے اما انتو عذبا اختیار ستادے کسزا ورکے دویتا و اما تتخذ فیم خسنا یا تخپلے ردوی باپ کے خسنا یو بلسنے کلا رونے کا طریقہ یعنی سمانا ٹیکس پکے دے تجھے پکے دے ٹیکس جزیے پکے دے قال عویتا اما من ظلما وی ہر کیا کس دے کہ اب شرک کرے فسوف نعذبون یقینا بعذاب ورکو دلا سزاب ورکو بڑوئے سکو ورکو بڑوئے ثم یردو بیابدے واپس بوتے شیلا رب پروردگار رتا فیعذبه عذابا نکرا نا اللہ تعالیٰ بولا عذاب کے عبرت والا عذاب نکرن مانا شغیر خلق عبرت اخلی دا سزا بول کئی شب عبرت نہ کئی وَأَمَّا مَنْ آمَنَ اور جہاں کس چی مان رال عمل کصالح فلہو جزاء الحسنى ددر پارو بہترین بدلی وسنقول له امنگو آیو ددبا کی من امرنا پخپل حکم کے اسرن آسان خبرہ یعنی مجھے کم حکم ددبا کی جاری کو اگر بڑی ایزی ددر پارا اب بڑی سہولت والے ددر پارا
ثم اتبع سببا بیا د اسباب بروی کار راوسته اوس هغه روخ بدل کړ یو ټرن وکړ څه چلو یو ټرن وکړ مشرق کرواش حتی اذا بلغا تر دې چې دې ورسېد مطلع الشمس هغه جانب درا خطو دنور تا مشرق بعید تا کوم ځای تا مشرق بعید تا وجدها ومنتدان وربینی دو خیال وکړ یې وکړ تطلعو چدارا خط علا قوم پیو قوم بانے لم نجحل لهم منگنو ورکڑ دویتا من دونی آدت دین ورنا سترن سمحکم پردا نو اللہ چی دنور کل دی گروپ خط دل در افکار کی دو نردی ڈسٹنس دی خلقو تا نسبتاً کم ڈسٹنس دی خلقو تا نسبتاً کمو نو در خطو وقتی دا خلق بغارون تا نروتل چی دنور دا تمازت تا و دا غیر تپٹ تزان بچ کی سبے کون غارو تا بننا ہوتا کذالک دغس معاملوا وقد احطنا او منگا احاطہ کروا بما پاغ اسبابو لدیه چه سکندر سرو خبرن دا اطلاع پہ اعتبار کا طول معلوم چه سکندر قوت سورہ دے to what extent he can go and he can use that ترکم حدا دے دا اسباب استعمالو لشی ترکم حدا دے دا اسباب بروکار ہوستیشی ثم اتبع سببا بیا دفالو کل سبب یعنی اسباب بروی کار راوستل حتی اذا بلغا تردیچ دے ورسید بین الصدین اغمیزد دو غروزا میزد صد اصل کی دیوال ہوئی دیوال ہوئی بند تھا دیوال صد ہوئی بند ادھا صد مانا ہم دا بند صد مانا دا بند دیوالم بندش گئی او غرو بندش گئی حتی اذا بلغا تردیچ دے ورسید بین الصدین اغمیزد دولو یقرونتا وجد من دونی ما نوی منت فقرد دے دوارو کنو کے قومن یوقوم لا یکادونا یفتہون قولا چی دے نو قریب دیتا چی پا خبر بانے پوید دا انسیویلائزد و غیر متمدن خلق ہو سنگو وحشی قسم خلق ہو انسیویلائزد او غیر متمدن خلق ہو پا خبر پویدن دن سڑی تو لا یکادونا چی دینو قریب یفتہونا چی پوئے سے قولن پس خبر باندے دا تونے خبری چی چاور سر خبر قول سڑی لوگ آئے پسر تیرے آدھے خلق وحشی کون سا خبر نکو یہ گفت بس روانا ہو شورو کا صحیح قالو اویدے یا ذل کرنین اویدو یا ذل کرنین و ذل کرنین ان یاجوج و ماجوجا یقینا یاجوج ماجوج انگریزی کو ہوتا گاگ مگاگ ہوئی انگریزی کو ہوتا گاگ مگاگ ہوئی مطلب یاجوج ماجوج سے گاگ مگاگ کرے رہی صحیح اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اور نیو ٹیسٹامنٹ کے گاگ مگاگ اولڈ ٹیسٹامنٹ اور نیو ٹیسٹامنٹ کے گاگ مگاگ اور دا نوح علیہ السلام دو بچی دا حضرت یافس اولاد دے نوح علیہ السلام دو بچی دا حضرت یافس اولاد دے صحیح نو کاکیشین دا ټول دی یافس اولاد دے کاکیشین ہاں دا ټول دی یافس اولاد دے سمیٹک دا رسام اولاد دے سمیٹک دا رسام اولاد دے او افریقن دا دا حام اولاد دے افریقن دا دا حام اولاد دے او منگا مسجد اوکے منگا مسجد قالو یا ذل کرنے او دنیا کے بس برنگ یا بلیک یا وائٹ دا مسجد کم دی دا مسجد قالو یا ذل کرنین اویدو ذل کرنینا ان یاجوج و ماجوج یقینا یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض دا فساد فرون کی جسما کی فال نجحل لک خرجن آیا منگا مقرر کتان پارا خرجن سپیسے سمعاوضہ سپیسے سمعاوضہ چی زمونگا رلی بیس کی دیوال دادا ہوئی زمونگا وسط اشتا نرا سر ٹیکنالوجی اشتا نرا سر ورک اشتا نرا سر فهم فراست اشتا نو پیسے من سر اشتا منگا بتانا سم مناسب پیسے در کو ختم لداکارو کی
फाल नजअल लक खरजन, आया मुंगा मुकर्रर को तारा पारा खरजन सोजरत सबदला मुआवजा आला पदे खबर अन तजअल बैनना चित जोड़ के उलगे जमुम में दो दुई में इसके सद्दन, यो दीवार सद्दन माना काल जुल्करनैन हुए माहा कमाल मक्कनी फीह रब्बी कि कुदरत राकड़े माता पागे माल के रब समा, यानी माना था जिसमें माल माता अल्लाह ताला राकड़े खैरुन अगदीर बेहतर दे, अगदीर दिया इसका सुर माल नता सुर सोर रख सोर नो उसके इंसान कोशिश की जबर बाने गटे वाचे सोर गटे वाचे वर पल पर गट गटे खलक चले यो अखलास की ना खलक चले हाँ अब अगर खलासी की ना और देश पकड़ा हैसियत माल पर एतबार दार तक अगर लगा सब अगर उस पर देखकर कहता है गटे हटियो ना सोर को वाचे सही है उस तक शेरशाह कहते पैसे वर्के ना सोर को वाचे सही है शेरशाह हाँ तासीर पे न कही फिर आप पकड़ गटे फॉर एग्जाम्पल शेरशाह ऐसे देख लीजिए ये अपना पर रिमोट की काजी से मेरी तरह पैसे ढील no o sea que es un candidato de गोरे के छह और mucho beso no sé cómo yo me voy a buscar que dio tachvir قال ما مكنني فيه ربي ويد ما مكنني فيه ربي آج قدرت را کڑے ما تاوے کی رب زما خیرون اغدیر بیٹر دے یعنی قدرت ما سر دے مال ما سر دے قدرت ما سر دے مال ما سر دے نچی معلوم بھی ٹیکنالوجی اقوام ثلاثتم بھی نبی ایسا پکار نتیں قال ما مكنني فيه ربي خير اغدير بيتك حال بتا فاعينوني بقوة زما سر اعانت و امداد کے بقوة دا افراد قوت پہ اعتبار باندے ذکر چی دیر مہم کے دیر افراد لگی یہ مہم کی دیر افراد لگی دلاس کو محنت ضرورت ہے فاعينوني ما سر اعانت کے بقوة افراد قوت مراد ہے کم قوت اجعل بینکم زبع لکم سانسو مسکے و بینو ارضی مسکے ردمن مانا یو ہنڈرنس یو مضبوط بند ردم مانا یو داس مضبوط بند چیدو دے کراس ورکولش آتونی زبر الحدید راکوئی ماتا زبر الحدید دا ٹکڑے و برکس دا آئرن دا اس پنی دا ٹکڑے او برکس خشتے دا اس پنی خشتے زبر الحدید دا خشتے دا آہن حتی ازا ساوا تردے لکسن چی حافظ ابن کثیر لکلی بھی چی دا دیوال دا کوئے کاف دا سلسلے پر میز کے دا آہن کرتے اسی ہم بروکن ٹکڑشتا آتونی زبر الحدید را کئی ماتا زبر الحدید ٹکڑی دوست پنی را کوئی حتی ازا مجھے خوشو اس دے بدا سکول چی دا بلاک سے جو کریو دا آئرن بلاک سے جو کریو ندا سے لے کے بودل زی آوڈر پلنو ایک پورے اغارو دوست پنی اغارو نچی دا او دا سے لے کول چی ندی پنیس کی کول بکی خود امت اسکارو آئی کوئلہ سکارو ددی او تیل بے وقت نوار پانی بے دبرکس پورو لگو بل تیل بے وقت نوار پانی بے دبرکس پور کو لگو او پاگل کی دننا کہاں پر بیٹھو آس کرو سر بیسا چھو کہاں پر بیٹھو مثل اگا بیٹھو یا بے 25 سلور والا چھو تانکی دکھا لگی گا سر پر اس پر چھو سر بیٹھو کہ نصبہ کہ یا بڑا کافر کھان کا اور کے پا کافر بھئی ہوتا ہے کہ یا سلور بانی ہوتا ہے کہ سبل میٹل بول رہا ورکے چیغو لیکوڈ سی یعنی میٹ سی او اگا یو بسر راؤنی سی صحیح نو تو نو سے کول بلگو او پکی بے دامل اچول یا بے سلور سلور جو چاندی پا مانانا الومینین بنا کم بنانا الومینین
آتونی زبر الحدید میرا کوئی ماتا دا ککڑی دا آہن حتی تردے پورے اذا ساوا بین صدفینی شکل دو ادرو برابر دا دیوال بین صدفینی پمیز باغ دو گرونوں کی صدفین دو گرونا بین صدفین دا دو گرونو پمینس کی او صدف و تردی صدف پیجنی صدف سیپ تا ہوئی سوئی ندیو خودے ٹرانسپیرنٹ داسری دا گرون لکر سیپ پشان لکر سیپ پشان او بل یعنی داس سلوک ہونے بھی لکر سیپ دا بیک کی سلوک بھی ندیو بجے قرآن رقم صدفین بھی حتی اذا ساوا بین صدفین او علماء دیکھی چاہونا کوئی کا پردی او بدم انداز ہوئی حتی اذا ساوا بین صدفین تردی چد برابر گرو دا دیوال بین صدفین دا دو گرو میں سی قالا نویوی انفقو منگا ورطا بنائے وائیو تصور سوئی بنائے دا پش بنائے ورطا بنائے ہوا ورطا صحیح ناغ بنائے ورطا لگونے پائپونے لگونے دیوال تا صحیح غٹ غٹ بنائے گئے صحیح نو جسنگے دیوار برابر کو نو اوری کو لگو سیو کو اوری کو لگو وی بنائے ورطا کئی نو بجوڑ خلق شروع نہ بنائے ضربون خلق لگیا بنائے والے اگر دیوار بالکل داس سرش لکا اور صحیح زکر کول پکی دیس کے پروتو نا دیوار بالکل داس سرش لکا اور او حقا پر پکی ملش نو بس ملشن کولی ہو تختش کورسا شو زبردست ٹیکنالوجی با حتی اذا ساوا بین الصدفین قال اویدو انفقو نفخ مانا بلو فوک صحیح یعنی فوک کیسو پخلو مانا فکر دو بنائے ہوئے دی بنائے دا سوئے انگریزی کی انگلیش کے لیے پارے اڈیر خلفظ دے نو دی اڈیر خلفظ دے عکس ذهن کے راضی بیلو BELLOW ما تقسم امتحان تاسو امرني فخرك المولا حتى اذا ساوا بين الصدفين قال اويد انفقوا بلو the bellows داولی که سپلاخانه بیا وصل نقشی پر گرده اگوی پا ڈکشنری کی میں عکس ذہن ترازی خواہ لفظ میں ذہن ترازی سپلاخانه عکس ذہن ترازی اپو لفظ ذہن ترازی قانن فقویتو چپلو پیدا پیلو حتی اذا جغلو تردے پور چوی گردو دا دیوان نارن اور ایدا سکر لکه اور قال اوید آتونی افرق علی قطرہ ویرا کئی مالا افرق چوالوں پدی بان نور میں سے قطرن کپر چی باہر نہ پہ نو سپرے ہوتا سو روکو یعنی دن نہ بیٹھ کا وہ باہر نہ ولا نور چدا ہموار شی چدا حساب شی فمستاہو ان یظہروہ پس دوی طاقت نو ان یظہروہ چی پور تراو خیجی دے دیوار بانے ومستاہو ادوی طاقت نلرلو دے دیوار پارا نک بند سوری کولو قالا اوے سکندر حاضا رحمت ربی دا رحمت درب زمانے فیضا جا وعد ربی کلچ راشی وعد درب زمان نو اس وعدہ در رب زمان بعضی مفسرین وہ قیامت تے منگو وہ قیامت نہ دے وعدہ در رب دا فتنہ تاتار دا چکہ دنیا کے جسوم راضی بغیر دا اللہ تعالیٰ دا فیصلے نے حصے نے کی دی صحیح فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّ چکل راشی وعدہ در رب زمان جَعَلَهُ دَكَّاءَ ناغب اوگر زی دا دیوال مات دکا المانا مات نظر فتنہ تاتار دور کی طرف دیوال مات وَكَانَ وَعْدُ رَبِّي حَقًّا اَدَوَعْ بَدْرَ الزَّمَا يَقِينِي وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ او منگتے خود بعضهم يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ دا خلق یو بلکی چپے والے موج چپے والے یہ دلکون پتے رات کے رہا
فتنه تاتار کې خلک د شمار نو مخلوق وترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض ونفخ فی الصور. صلی الله تعالی فرمایي دغه د یو ورکوټي قیامت شکلو تاسو شو یو ورکوټه قیامت د دنیا باندې راغی. نو صلی الله تعالی دا غي په ذکر اشیاء یذکروا بالشیء چې ورکوټه کتنا ذکر کې لوی کتنا فورا په ذهن کې راشي. ورکوټه آفت ذکر شي نو لوی آفت صحیح دې وګوره زلزلہ راغله پاکستان کې زلزلہ راغله فورا د خلکو ذهن کې قیامت تصور راغی. د دې وجه د زلزلې تذکرې څخه کولای زلزلہ نو قیامت زلزلہ نو لأن الشيء يذكر بالشيء ذکر شی په شی یادي شی په یادي شی په شی یادېږي. روسیان راغله افغانستان ته نو کله چې هغوی بمباري به کوله او تاسو اوسم تذکره کوئ او په دې تور غر باندې بمباري وکړي او قیامت یې جوړ کړه. اوس قیامت خدای راولي انسانان نه شي جوړولی صحیح. خو چونکې هغه بمباري دومره ډېره زیاته وه دومره ډېره تباه کن وه صحیح چې د قیامت د تباه کن کېدو کوم تصور ستا په ذهن کې دی فورا هغه د اپلای کاږي صحیح. نو دا فتنه تاتار دا دومره تباه کن وه چې الله تعالی وایي چې یو لوی آفت خو تاسو باندې بل را روان دی د قیامت آفت. ونفخ فی الصور ابو کے بوارش فی الصور پاغسور کی فلیوٹ کی تاسو ہے فلیوٹ طلع ونفخ فی الصور نامت لکن داخل ہے چلی اسرافیل علیہ السلام بس میوزک لگئی سبب اس آغا زمانہ کی کہ اللہ تعالیٰ کوئی کہ ونفخ فی مکبر الصوت اور لاؤڈ سپیکر کے باغا آواز سکے آواز لاؤڈ سپیکر کے دسورش پہلے کے لاؤڈ سپیکر کے نو عرب آغا زمانہ کے لاؤڈ سپیکر میں تیجن دا نو پدیب لفظ و باس و رشد دا بیدا پیغمبر سے خبر کی صلی اللہ علیہ وسلم دا سخے دے نانگاؤں پدیب نو اللہ تعالیٰ دا غیر کوئی مطابق بس وقت تلک ہوئے جیسے بوکشی تلک پہلے ونفخ فی الصور فجمعنا اسرافیل علیہ السلام حدیث کی راضی ابن عباس روایت تے کہ اقبا غشپیلے کی لگیائی اگا آواز برازی اور والیوں میں دمر دیر تیز دے والیوں میں دمر دیر تیز دے کہ اگا آواز ہر یو سنے بدا محسوسے کہ نہیں دالو شکر دباؤ وقت کی لگی دلے ہر یو سنے بدا محسوسے چکن نہیں دالو شکر زما وقت پوری لگی دلے دے او دشپک وارو طرفنا دا اغلی ساؤنڈ با برابر ہو رہی زمکی نبو مواد روزی برنا مواد روزی رائٹ نوم رازی لیفٹ نوم رازی فرنٹ نوم رازی او شان نوم رازی صحیح او یو خم مثالے دے یو خم مثالے دے دا حرمین لاؤڈ سپیکر سسٹم حرمین لاؤڈ سپیکر سسٹم یو پاکی چنی نشتا ہر یو سڑے کہ پدا حرم کے کم زیادہ براری اقوی کی لاؤڈ سپیکر دا مواد سر لگے دلے دے صحیح دا پلر نو مواد راوزی دا چت نو مواد راوزی دروازے نو مواد راوزی زمکی نو مواد راوزی تستریف ہوئے گا شیر شاہ عجی غنی سلفان تبکل سے چپنی سرامت دی موقوف میں اندر دی سرامت عالم کا سب کا عالم کا صحیح دے وہی کہ خور دی ادے وے اگر بیمار ہے تو اگے وجہ سے میں زما اجی غنی تا واجب باری تا وہ دا ہے ٹیک کیئر واقعی کوئی بات اجی غنی صحیح ہے کیا اوکے دا حق دلے کو ما هذا ده ویڈیو دادا وٹنس دیا دا ویڈیو وٹنس انشاءاللہ لا هو منکر خبر مجموعه خوشاله دي ګوري منکر نه ولګي منکر واسم خلک نه ځي صحیح ونفخ فی الصور ابن عباس وی کہ اسرافیل علیہ السلام بدے لاؤڈ سپیکر کی آواز کی آواز کی سلور 300 جملے تھی سب وہی کہ ایھا العظام النخرا والاجساد البالیا واللحوم المتمزقہ والاوصال المتفرقہ سلور شیئے ہیں ایھا العظام النخرا او زڑو اڈکو لیکن چھ خاور کی اڈکی انسا شو زاڑ شو ایھا العظام النخرا بالیدہ فارسی کے وقت سوئی بالیدہ ایھا عربی کو کئی نخرا ایھا العظام النخرا او زڑو اڈکو اور راست شوی چوکا پختو کی بڑی تاسو راست طرف ازوائی کہ
صحیح نخره وي واسطه شي چې د اخلاص وړي ریز ایها العظام النخره اور وسطو شو اډکو ولجساد البالیا اور وسطو شو جسو اور وسطو شو بدنونو واللحوم المتمزقه اور ریزه ریزه شو وشو والاوصال المتفرقه او جدا شو جوړونو بندونو هلمو الى غرض الرحمن را یوزای شید رحمان پیشای کرا بس دغه आवाज دیکھے هغه زبردست اټمی اثر دی چې په ذراتو لګي بس د ذرات فورن یو بل طرف منډه کوي او انسان باندې فورن برا ابراهيم عليه السلام الله تعالی تاسو ته ها چې په دې کو مې عقیده ده چې تمړي ژوند کې خدا پروسس څنګه دی زدا پروسیجر مشاهده کول غواړم څه کول غواړم دا پروسیجر مشاهده کول غواړم حضرت عزیر وی زدا پروسیجر مشاهده کول غواړم نو الله دواړو ته مشاهده وکړه سوره البقره پیدا آیت نمبر 258 نو دریم پارا بقره رجان ولې 258 یا 259 او کل نزل او کلتی مر علا قریتن پشاندار کس مر چی دے تیرے دو علا قریتن پیو شار باندے دا حضرت عزیر رسوکو حضرت عزیر نیو ٹیسٹمنٹ کو ورطا ازرا ہوئے EZRA ازرا صحیح او یہود دے مسایا گنے یہود دے مسایا گنے او کلذی مر علا قریا آغاکس چی دیتی دپ یو شار باندی آتیش وہی خاویتن علا غروشیا ادھیرا پریوتیو سرد چتمو یعنی دا خار قرآن شو دا خار قرآن شو قال اوید انا یحیی حاضر اللہ بعد موتیا اللہ تعالی سنگ جوندے کئی دا پس دے تباہ ہے دا چې دا خلق دا سره درد شوي دا خدای ژوندي کوي څنګه یې ژوندي کوي یعنی دا څنګه تپوس د دې نو چې دا عقیده نه وه د پروسیجر تپوس پروسس څنګه دی څه دا داسې لکه څنګه سر احمد نه تپوس وکړي مشاهده خو دې وکړه چې دې دا خپل ډیجیټل دا شی راوالي دغه صحیح او ستا کمپیوټر کې فیډ کړي کمپیوټر ته د سلورو غنټو تفسیر دې په یو سلور غنټه کې ستا کمپیوټر ته فیډ کړي صحیح استا په دې خو یقین دی چې سلامت دا کار کوي تاسو ته کې دا څنګه کوي دا څنګه کوي پروسیجر تاسو حضرت عزیر پروسیجر تاسو فاماته الله الله تعالی دې مړو سات میت غامن سلکالا الله تعالی وکړي چلو چې دا ایکسپیرینس پتاو فاماته الله الله تعالی دې مړو سات سلکالا ثم باسا بیائی جوندیک قال اللہ ورطوئے کم لبستا سورا وقت تیر تاکم کیفیت کے مرگو سورا ٹائم تیر قال اویت لبست یومن وقت تیر کے یورز او باز یوم یا سیسد ورزی سکا چی مثلا صاحب 10 بجے بدے مرشو صحیح اچھا جوندیش نمازیگر نور ڈوبے دو باندو مازیگر نور ډوبې نو ته شاید چې مېس کې بشپتې رشید اب دې مرز مازیګر شوی نو یو ورځ دا مې امکان ته چې دا هغه ورځ چې کوم ورځ باندې مړ شوی قال لبست يوما او بعض يوم قال الله تعالی ورته بل لبست بلکې تا وخت کړې مې ته من سلکالا فانظر الى طعامك نو د سره خوراک او ور سره سسقا کو خوراک ور سره دا تولید خوراک ور سره
انزران تاسو ورته انزر فیګه چې ورته وي اف آی جی انزر 3 او سکاک ور سره گریپ جوس فرش د انګورو جوس ور سره صحیح. او تاسو دا معلومه ده چې دا په میوو کې دوه داسې میوې دي چې ایسر زیات دي تیزاب زیات دي او چې تیزاب په کومه میوه کې زیات دي خرابېږي ځنه جیسے کہ دادر خرابېږي او د هغې جوس هغې آپ کو پرزرویشن آپ 2 घंटे में दे रही 2 घंटे پس شراب جوړ شي 2 घंटे پس ها دا نه شراب جوړ شي نو د سره انذرانو د انګورو جوس ورسره سل کاله بعد الله ورته ټیسټ وګور دا بالکل فرش دي دواړه به ما تا په یو ټیکټ کې 100 مزه وکولې یو ټیکټ کې مردا 100 مزه وکولې چې ځکه له شي سٹاپ نه پاره ده سٹاپ چې ټایم هم سٹاپ کوم بس بیا پاره ده راځي صحیح چې ځکه له چینجز نه راوړل یو شي کې د چینجز نه راځي دا خدمات قانون ته چې دا چینجز راځي خو کله زه غواړم چې قانون سٹاپ نه اپلای کړي صحیح. او دې زمونږ ویلي دي تدبیر سمو ویلي ورته تدبیر دا الله په صفاتو کې درې بنیادي صفاتونه متاسف ذکر کړو چې یو ته وایي ابداع بل ته وایي خلق او بل ته وایي تدبیر. د ابداع معنا چې الله شی پیدا کوي بغیر د میټیریل نه شی پیدا کوي بغیر د میټیریل نه خدای اسمان د څه نه جوړ کړ هیڅ نو ورته زمکه څنګه جوړ کړ هیڅ نو وداوت میټیریل دته ابداع وایي او دیو قرآن کریم وایي بدیع السماوات والارض اللہ کریم ابداع کون کے داسمانوں دزم کے دے نو ابداع کا تصور عرب کے فوراً پیدا چھ ابداع وہی پہ جو میٹیریل دی سڑے چینج ہوتی دا دمرا بھی اسما دا دمرا بھی اسما کا بغیر کا میٹیریل سے سنگے جو نو فوراً اللہ جو ہے بول کہ میٹیریل کا تفکار دی تمام ازان پشان مگنا دا خدای کیس that is otherwise اذا قضا امرا شکل خدای دی اوکار فیصلو کی شیء ایگزسٹنس کراشی فانما یقول له کن فیکون خدای ته میټیریل ضرورت نہیں هغه چې کلمه ته کون ورته متوجه دی that is at the moment امنا هغه دایمنا دې ته وایي ابداع او دیم صفت الخلق لکه انسان پیدا کړی څنګه د خاورنا خلق الانسان من صلصال من حمأ مسنون میٹیریل سے پیدا کر دې صفت خلق دی الله وایي آغم کو دام کو او درې میں تدبیر دی چې کائنات او نظام دای جوړ کړی دی نتیجه مرتب کیږي په اسباب باندې دا نظام خدای اسټابلیش کړی دی نتیجه مرتب کیږي په باندې په اسباب باندې فریجانا تب مړېږي چې ډوډۍ وکړي شیرشاه به سیرابېږي چې اوبوس کی بدن میں پٹے گی چې کالی واغندے صحیح مسجد ته برابر دي چې ګاډي ډرایو کی صحیح واشي په خوري چې واپس چاکو باندې لاره کوي دې ته وایي د خدای تدبیر صفت اما یدبر الامر الله تعالی فرمایي د دنیا ټول نظام څوک تدبیر الله تعالی تدبیر الله تعالی هر شی د خاص فائدو لپاره پیدا کړی دی لہذا د دنیا نظام روان دی په هغه انداز باندې دې ته وایي تدبیر څه وایي تدبیر نو څنګه دا یو اهم دی راوړل او دا نه نایف او چاقو جوړ کړ چاړه دې جوړ کړ او شارپ وکړه اې دې ول شارپ نو چې دا وا په دې مړای راځي نو څه وکړي کټای به نو کو یو چاقو داسي چې ته وا پرې دا د چکن په مړای راځي او هغه نو غوسه نو دای له غوسه ورشي وای دا دې څه ګند راوړي وصولي غردي ځکه چې کوم حکمت د پاره خدای اوس په پیدا کړی هغه کار سره درسي چې اوس په حکمت داري چې دا کله شارپ کی دا به کټکول کوي دا به څه کوي دا به کټکول کوي زهر د سره پاره چې جاندار له ورکی او وې صحیح چې جاندار له ورکی یعنی فار ایگزامپل په فصل باندې انسیکټ را حشرات څه شي حشرات رانل نو سره بازار ته سره وړي انسیکټیساید زهر دي نو سپری څوکي سپری کی دا حشرات نشي اوس کته انسیکټیساید رانل سپری د حشرات نورم زیات شي
نو سړی غوسه والي هغه شاپ ته لرسي او دکاندار ته وایي دا دې څه خاورې مال را کړې دي ځکه چې د زهرو د هغې کوالټي خدای دا پیدا کړې ده چې جاندار به څه کوي مړی دی صحیح خبره اوس کله کله الله تعالی په دغه شیونو کې تصرف کوي دا کوالټي وي په هغه شی کې خو خدای سیز کوي دا ولې کدا کله کله دا کوالټي وي په هغه سیز کې خو خدای سیز کوي سیز کوي یا ادر وی اراوند کوي سیز کوي قبل سمته وایي یعنی زهر په ځای دی چې مړولو کې نو تا یو انسان له ورکړ د مړولو لپاره د هغه د بدن مرضونه ورسره ووتل هغه به بعد تقسیم شو فپېړ صحیح تا خو دې لپاره ورته لیتل انجکشن کړه چې بیړۍ ورکړ کړي هغه باندې لیتل بل اثر وکړ چې د هغه بدن کې کم امراض هغه ختم کړل خو د هغه بدن فربه شو هیلتي دې معنا دا ده چې هغه زهر د کوم حکمت لپاره خدای پیدا کړی او الله هغه شی سیز کړ د انسان لپاره it happens that's called miracles that's called what miracle او دا ته سره مسله وړي ک پرنتسس کې په بریکټ کې چې انسان په تدبیر مکلف دی په معجزات مکلف نه دی انسان په مکلف دی په تدبیر مکلف دی په معجزات مکلف نه معنا دا ده چې د اسباب دنیا کې د بل اسباب دنیا باندې کار کوي معجزات ته بنی نه یو معجزه ته که معجزه ته کې نه سالاک بشلږي که معجزه ته کې نه دلو کې بالا شي اوس کته دا وې چې ها بعضی حشرات یا چینجی داسې دي چې په کانی کې دنه الله تعالی الته مغفرت کوي کانی کې دنه او الله الته مغفرت کوي نو که شیخ خپل کور کې صادر واغستو چې دغه خدای چې چینجی په کانی کې او تیږي کې دنه فیټ کوي ما به دې کور کې بیکاره فیټ کوي صحیح نو شیخ صاحب ځان ته وکړل ځکه دې مکلف په معجزه نه دی دې مکلف څه دی په تدبیر دې مکلف څه دی په تدبیر او په پلانینګ چې د اسباب دنیا کې پلانینګ وکړي سپنا خانه دې ګران اوس دا معجزې دا یو ولني دا نارمل پروسیجر نه معجزات سم ټایم اٹ هیپن seldomly it happened کله کله معجزه ظاهري څه کوي کله کله معجزه ظاهري او زمونږ رارون عزیزان مونږ او تانا مونږ او تراو تختیدو صحیح دا زمونږ رارون عزیزان چې په افغانستان کې سوویتیانو سره شورویانو سره جنګېدل نو کله معجزاتم یعنی کله میریکلز هم التا ظاهرېدل که نه به ظاهرېدل تاسو مجاهدین نه اورېدلي که نه ډېر میریکلز به ظاهر خو هغوی د میریکلز په انتظار ناست نه هغوی خو خپل پلانینګ کو چې نن شپه به څه کوو صحیح ناغي خپل پلانینګ کو الله تعالی وکړه معجزات ظاهر صحیح شو نو اس کله الله تعالی دا تصرف کی پاغه شي کې هغه شي کې اقوالی دی وی نتیجه مرتب شي او الله تعالی اسقاط کی الله سیز کی یا اثر و ارم کی نو څلور حالات مارد وجود کې راشي په دا انداز سو حالت راشي څلور یو ته وی بسط بے سین او قا بس د بس د غوی معنا ده فراخي وسعت او د ټیکنیکل معنا دا ده چې د اسباب دنیا کې دغه شی باندې دومره پازیټیو نتیجه مرتب کیدونکې نه لکه څومره چې الله مرتب کړه په دغه شی باندې دومره پازیټیو نتیجه ممکن نه لکه څومره چې الله دې ته وایي بس دې ته وایي لکه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وځو کا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره یو ډوډۍ یو ډوډۍ بوا د سرو کسان لپاره وکړي شو پیغمبر علیہ السلام باندې باندې صدر واچو ټوکړې وکړه وینې ټوکړې راځي صحیح نو یو ډوډۍ په یو کس لپاره هم کافي کیږي نه صحیح سرو کسان وګورا ته حدیبیه په موقع او په ټول سره خلاص شي صحابه عرض وکړي دا او تاسو به نشته دا په سارویم تګي دي مونږ هم تګي یو چاته د غسل هم ضرورت دی دا او د هم ضرورت دی د سکول هم ضرورت دی او بنشته حضور صلی الله علیه وسلم وی چا سره لګي وبشتا یو صحابي دي مصر یو ډوټه کې لګي وبشتا یو ډوټه کې لګي وبشتا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې راوړا نه غیر راوړا حضور صلی الله علیه وسلم دا خپل لاس مبارک هم کې ودا صحیح او دا غلوټه پینځو طرف ته ولې روان شوی سروان
د صفا او بولې روانه شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي څومره مشکونه لوخي چې سره دي شاباش هغه زر ډک کوي خپل ساروي وبکي څوک په سلګونو قوم سره ساروي یې ساروي وبکي او د سنو کوي څو غسل کوي غسل کوي څو کپڑے وینځي کپڑے وینځي صحیح. اوس یو لوټه وبو د سوار د څو صحابه او د هغه د سپرلو لپاره برابرېدل. ها کوم خدای چې کوم تدبیر دنیا پیدا کړی دا دې کې ارب ورکې دې نشو الله تعالی هغه تدبیر هغه چیز او شی ادر بیان وکړ. خبر دین کړه صحیح. دې دوی حالت د بس یا لکه غزوه بدر کې صحابه درې سو کسانو صرف دعا سنو ورسره سوراتونو ورته دعا سنو ورسره او یو خان ورسره او مقابله کې یو زر آرمی چیریو سړي سره ایکسټرا سورلی دوی موجود و چې کله یو سړی شي په دابل باندې دا یو استل شي په دابل افضل راي استل شي په دابل مخ باندې کله یو څه نقصان شي دابل برابر الله تعالی د بس اظهار وکړو. نو دا 300 صحابه دا په یو ضرب با وسایل خلق باندې پاسه کني تدبیر دنیا کې امکان وو د حالت د بس وي او حالت د قبض دی ته وي لکه په دا غزوه بدر کې کافرانو باندې راوستل تدبیر دنیا کې خود زورو کسانو آرمی په 300 باندې غالب راځي تدبیر وایي دی چې دا به یقینا غالب راځي والله قبض وکړه. صحیح هغه ته قبض یعنی د مسلمانانو طرف ته بس تو او د کافرانو طرف ته قبض. نو دا دوه حالت چې یو بس او بل قبض او دیم ته وایي احاله. صحیح ورته احاله چې الله تصرف کوي په دغه شی کې دا شی اټسل کومه نتیجې لپاره او پرپس لپاره چې خدای پیدا کړی هغه پرپس پوره کوي او په یو خاص کیس کې الله تعالی ستاسو کوي. لکه د ابراهیم لاس کې چاړو لکه چا لاس کې چاړو د ابراهیم علیه السلام لاس کې چاړو د اسماعیل مرای باندې راخل او هغه چاړو دومره تیز و چې په ګډه دیږي هغه نه وپوره وکړه خو د اسماعیل مرای هغه نه وصله هغه چاړه ده چې رحم وتعالى دې راغله نو څه وکړو بس یو کټه دې کشش صحیح او دا څه کشش دی ولته چې موږ په دنیا کې لکه موږ کش بسم الله الله اکبر دې دروسا پرو له اختر پرو باندې څه کو هم دا چاړي برکت دی موږ بسم الله الله اکبر دې ته وایي حاله صحیح ورته اول شي حاله معنا اول شي او سلام ته الهام. اوس یو منټ بعد څه کیږي یا 15 منټه بعد څه کیږي یا سبا څه کیږي تاسو پته شته اجازه پته نشته خو کله الله تعالی یو سره انسپایر هغه تر ټایم نه مخکې شي انسپایر کی چې دا کار کیږي. صحیح نه کله چې تاسو تذکرون کیږي اکله چې تاسو تذکرون کی یا زما په خیال سبا دا کار کیږي دا اسباب دنیا کې هیڅ معلومات نه ورته الله یې انسپایر سو که دا اسباب دنیا خدا دا چې د مستقبل علم هیڅ سره نشته خو فار سپیسیفیک کیس الله تعالی سو انسپایر کی چې دا کار داسې کیږي دا کار داسې کیږي دا لارا په حج پر سره سفر دا کومل باندې دا حاجان صاحبان شهیدان شو دا غزا محمود پاین دا امر سره یہ ما دے محمود تو ہوئے بس زمان ذہن کہ اللہ تعالیٰ انسپائر کر ما دے تو ما بس راضا ہو پدی طرف روزا وہ بولی دا برٹن میں دے خلق پڑے گی میں دے خلق پڑے گی اور after 5 minutes it happened there صحیح تو دے بیمانا تا پوچھ گئی دا بس خدا انسپائر کر بس دا دے پاگو رزما دا تا حلاکت ہے تو دے دا انسپائریشن sometime it happened صحیح تو دے تو الہام صحیح ورته الهام دا څه کې دي چې دا ډېر کی چې دا لکې خبر ده کړه نو صلی الله تعالی دې ده په دې کې چې احاله کړه څه کړه احاله چې نفذ او انذران خراب شو او نه د انګورو جوس خراب شو. فانظر الى طعامك وشرابك لم يتصنع خراب شوی ندی بدبودار شوی ندی. وانظر الى حمارك
او ته د خرطه ګور د سره خرومو هغه مړ شو نو دې په مړ کو ساتو سرکار بعد سرکار خروم مړ پاتو سرکار هغه ډی کمپوز شو سجو ډی کمپوز شو الله تعالی ورته د خرطه اډو کې درګورا چې دې کې څنګه جنبش پیدا کیږي او څنګه اوپر تر رايو ځای کیږي وانظر الى حمارك ويقول دې خپل دې ولنجعلك آية للناس دا دې د پاره چوغزو مونتا نشان خلق د پاره وانظر الى العظام وګور دې ډکو د خیتا کې پننشزو چې څنګه مونږ دې حرکت ورکو او څنګه ژوند کو ثم نسوها لحما بیا وستو دې توخا او پوست فلما تبين له چې کله د ظاهر شو د مشاهده په اعتبار مشاهده وکړه observation وکړه قال اوید عالم ها زما عقیده مخکې نه مداوا دا په مشاهده ده دا مثلا عقیده مخکې نه مداوا چې ان الله على كل شيء قدير یقینا الله تعالی هر شی باندې قدرت لرونکی دی و قال ابراهيم یا کاجو ابراهيم ربي او رب زما ارني کما تو خیا کیف تحيي الموت کیفیت د ژوند کولو د مړو د خدای په قدرت باندې د ابراهيم علیه السلام څخه شوبنه نوې کیفیت راغله the way you are giving them a new life هغه طریقہ چې پاره باندې تمړو ته نوې ژوند ورکې کیف تحيي الموت کیفیت راغله قال الله تعالی ورته اوس د پیغمبر عزت الله دومره محفوظ ساتي چې څوک د ابراهيم خبره ټیسټ نکي چې دا هم کې دا کړو د ابراهيم علیه السلام کیدا ها دا هم څه کمزور بیکاره ونه عقیده وا په خدای یقین نو چې ګینه خدای مړي ژوند کوي الله تعالی د پیغمبر متعلق دا تصور د چا پیدا کول نه غواړي لہذا فورن ته تاسو کو چې دا خبره پرې کړئ قال ولم تؤمن الله تعالی ورته آیا ته په دې عقیده نه ساتي چې زمړي ژوند کو قال بلا ابراهيم توبه الله یقینا سما عقیده زمړي ژوند کې عقیده کې څه فرق نشتا ولکن یطمئن قلبی خدا دې لپاره چې مشاهده سره زما زړه مطمئن شي مشاهده سره زما زړه مطمئن شي قال او الله تعالی فخذ اربعه من الطير و 19 سلور مارغان فصرهن الیک دا عادت کا ځان سره سرهن الیک دا ځان سره عادت کا چې تو ورته आवाज کې چې تاسو आवाज راځي صحیح اوس دې د انس کې موږ ورته ادماج وایو د لټریچر په ژبه کې ادماج معنا چې دلته هډن عبارت دی څه شي هډن عبارت دی ثم ذبحهن وخلطهن بیا دې حلال کا او دا غشي او اډو کې یو بل سره جمع کا یو بل سره ګډ ورکا ثم فطرهن الیک بیا دې زبکا یو بل سره خلقا ثم اجعل بیا کې دوا علا کل جبل په هر غر باندې ستادا شار چا پیره کوم ګونه چي پار غر باندې کې دوا منهن د دې ټول مرغانو د غشنا جزءا سیتا ثم ادعوهن بیا دې आवाज وکا از یو چې عادي طور ته بس دې आवाज کو دی بتا پسه راځي بیا دې आवाज وکا یا دې کفایا دې بناسي تا ته منډه نو ابراهيم عليه السلام دغه وکړ سلور ولا مرغان ذبح صحیح دې ټوټه یو بل سره خلق مل دې په غرو باندې داږي چې کې خو دې سرو وړ ځان کړونی وای سرونه داسې ونه ور ځان کړ صحیح او بیا یو ته आवाज وکړ مثلا دیګ تا چکن تا چرته आवाज وکړ صحیح او د چرګ هغه راځي هغه په هوا کې راوځي سلور وړونه ابراهيم عليه السلام طرف ته رامنډي واله خپل متعلقه سره طرف ورای راځي فورن باندې صحیح بیا غیر پس کمتره ته आवाज وکړ او د کمتره ذرات د سلور وړونه راوځي او رامنډي واله صحیح پر څنګه راځي شروع کړه ابراهيم عليه السلام وې ها ثم ادعوهن وبيعوا بلايات
إنك سايا وعلم أتبوش أن الله جل تعالى عزيز غلبي والده داكار أروح كل شيء لوی غلبي والده دمړي ژوند کول أروح كل شيء حکیم خو حکمت دې کړي چې أروح ژوند کول نه کوي أروح ژوند کول دې لپاره یو پوینټ ټایم دی هغه به ټول خلک ژوند کوي یو پوینټ د حکمت دی چې دې لپاره یو پوینټ ټایم دی ادروائز خو بیا خلکو کار نه کوي خلکو به راځي نن با دا چې نن کاسه کې عمرې ژوند باندې کیږي نن دا هغه ځای نمبر دی نو به خلکو په کار نه ټول به دې راځي ته ولاړو صحیح الله تعالی دې کې حکمت دی چې یو پوینټ ټایم دی هغه وخت به ټول خلک راځي کوم نو واپس خپل سبق ونفخ في الصور اپلوب وارش في الصور طاقت لکے استعلائے کے فجمعنا امم بجم کدوی جمعن راجم کول سرا وقربنا جہنم امم براولان لکو راپیش بکو جہنم پداو رزمان کافرینوتا کافرانوتا غربن مکمل تو پیش کولو سرا مکمل تو الذین کم کافران الذین کسا کانت آیرون چوے سرگردی کے گتائیں پپردوں کے انذکری زماد یادنا پسترگو ادا سے پردے پرتے ہوئے کہ خدای اور خزین کی نلا وَقَالُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ سَمْعًا ادوی طاقت نلرو اوریدو دمے سے گال پیغمبر خبر نہ ہوئے نیک پل استرگو کار کو نید بچہ خبر تواشتی خودا یعنی پسترگو لاندو افغوگنو کانو افحسب الذین کفروا آیا خیال میں آگسان چھ کافران شویدی ان یتخذوا من عبادی او من دونی اولیاء چھ دئی بجور کی بندگان زما مقابلہ کے زان لپارا پروٹیکٹر تو دوی دا خام خیالی دا چھ گلی دا دی دچا شکلونا جوڑ کری دی ذکر دا بوتان دلتی زان لا ہسٹری دا دا ہر بوت زان لا ہسٹری بھی دا آئیڈر زان لا ہسٹری بھی دا داتنا چگلی بس یو گھٹے کو گلے دا سجدے ورطا شروع کرے دا نو they do attribute the same motive to someone pious سے پتہ رہے کہ سوک نیک سڑے کیرشوے دے یا دوی سڑے ابدی نظر کے کیرشوے دا انو شکل جو کرے دے شکل جی دا انو شکل جو کرے دے نو ورطا سجدے کئی چی دے باندے دا اغرب خوشاری کی دے باندے دا پائس بندہ او چې دا روح خوشاله شي he is that much close to Allah subhanahu wa ta'ala that he can supersede his rules چې هغه سره خدای ته دومره کلوز دی چې الله ته زمونږ د عذابولو فیصله وکړي هم دا کلوز بنده داغه فیصله په عملو شي او موږ جنت ته بوتلی شي د دې وجه خدای بندګي نه دی بوتانه صحیح الله تعالی فرمایي چې ها دا کافرانو دا خیال دی چې دغه زما بندگان به زما مقابله کې ځان لپاره پروټیکټر جوړ کړي این خیال استو محال استو جنون افحسب الذین آیا خیال کیا کسان چو کفر کرے دے چی دی با انیسی یا جوڑ بچی بندگان زما من دونی زما مقابلہ کے اولیاء پروٹیکٹرز بچکون کی پروٹیکٹر بنا بچکون کی اللہ ویدہ سے کہہ دے چی کافر یہ دو نتیجہ دادا چینا آقدنا جہنم یقینا تیار کرے جہنم للکافرین دا کافران پارا نزلن فی المسکیہ درد ہاسپٹلٹی دا اللہ تعالی دې پرماتی ارکڑ تیاری کرے دا مل مسکیہ سشے خدای مولي در میں مسکیہ نے بس جاتی ہاں بیگا اب درس کی عمر گن میں آواز ہو صحیح نہ وقت پورے درس ہو ٹائم زیادہ لگے ہاں دا جہنم تذکرہ نمائے جہنم کی یو منٹ تیارول یا یو سیکنڈ تیارول دا زمون دا بس خبر نلا نماغت محفلانی دا سنگا تیار ہوتا تے انشاءاللہ نا اس سے جوڑی ہوئے کہ خبر والے کو نہیں انتار سب ہو اِنَّا آتَدْنَا یقیناً تیار کر لالا یاد دیگا اِنَّا آتَدْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ کافران پارا نزلا من مسیاکل تورتو آیا حل ننبئکم آیا خبر در کنتا صلا بالاخسرین اعمالا آغا بگ لوزر او دیر تاوانی خلق دا اعمالو پہ اعتبار ثابت ما خام لگ جاتی actions and actions صحیح فرضی دا actions told last fruitless
حالانکه ځای ډېر سره خو ټول فروټلس دي. پیغمبر تعالی دې ته ووایه چې داسې خلک درته وښیم چې هغه 24 hours په اکشن کې خو دې ار دي بگ لوزرز. دا ټول نه زیات خسارې والا خلک دا څوک دي؟ الذین دا خلک دي ظن سعیهم چې د دوی ټول ایفرټس رک شوي دي او ضایع شوي دي په حیات دنیا د دنیا ژوند جوړولو کې. They never thought about آخرت. دې کله د آخرت سوچ خو چې څومره ټیلنټ دی، څومره قابلیت دی، څومره اهلیت دی، څومره استعداد دی، that is for dollar and dollar. صحیح. الذین ظن سعیهم فی الحیات الدنیا. صحیح. نو دا نه چې ډالر خوشی نه دی، ډېر خوشی دی. صحیح. خدا د انسان مقصد نه دی، دا د ضرورت دی. مقصد یې سره آخرت. مقصد یې سره آخرت. بابا وایي چې د دې مړو صدقې لرئ غواړم، وی د دې مړو صدقې لرئ غواړم، هسې نه چې په دنیا پسې زهیر یم. او وی دنیا باندې زما څه کار نشته، دنیا پسې زه هېڅ کم سن نه لرم، خو غواړم یې بیا دې دپاره چې لیم بدل کړم، شیش کباب وکړم او دا ټول ملګري راوغواړم. نو تا ته سوچ وکړه شیخ صاحب ته ګوره بیا زه خیر نه کوم، اکاونټ مې جوړېږي. صحیح. کله بیا به دا تاوان په تا راځي. قل هل ننبئکم تو ورته ووایه آیا خبر درته تاسو ده بالاخسرین هغه لوی تاوانیانو د اعمالو په اعتبار الذین دا کسان دي ضل سعیهم چې ورک شوي دي، ایفرټس د دوی ضایع شوي دي، ایفرټس د دوی او کوششونه دوی فی الحیات دنیا په ژوند د دنیا کې فقط وهم یحسبون دوی دا خیال کوي انهم یحسنون صنعا چې ګنې ډېر ښه کار کوي. دوی ډېر پراپرټي جوړه په کندهار کې، بله ډېره جوړه په پېښور کې، څه کویټه کې، څه په چمن کې، څه امریکا کې. دوی وایي چې موږ ډېر د خیر کار کړی دی. یو هیو ایور thought about آخرت. او هنوز دلی دور است، هنوز دلی اللہ تعالیٰ فرمائی چې دا دوست دی. دا ہاں چھوڑا تو پورا دنیا کو والا بٹ دیٹ may not be your object. دا دستا مقصد نہیں، دا دستا ضرورت د دلبرو صدقې لرئ غواړم، هسې نه چې په دنیا پسې زهیر. بابا بلزوي چې خده دا دنیا چې توخه ده د عقبا، یعنې دغه دنیا ده. صحیح. دا د عقبا لپاره توخه جوړه کړه. څوک دا د عثمان دنیا پکار ده، د عبدالرحمن ابن عوف پکار ده رضی الله تعالی عنه. غزوه تبوک کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام داسې حالتو سیزر سره مقابله وه. سپر پاور د هغه زمانې حالت هم داسې و. خرماوې لا نه وې پخ شوې، سخته ګرمي وه، د جون جولای موسم. سفر 1200 میله، څومره 1200 میله. چا سره زاد راه هم نو، لارې توشه چا سره نه وه، سورلی نه وې چا سره، اسلحه نه وه کافي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسجد کې منبر باندې ناست او اپیل یې وکړه صحابو ته د دفاعي چندې د څه شي کنټریبیوشن، د څه شي د جنګي کنټریبیوشن. صحیح. صحابه د خپل خپل بساط مطابق سامان راوړي. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه هغه وایي چې 100 ابل باقطابها واحلاسها، یسلو خان سره د ټولو ضرورياتو، سلو خان سره د ټولو ضرورياتو، یعنی په سلو خان کې سوره اصلاحات لشي، په سلو خان چې سوره اصلاحات لشي، سوره خوراک او اسقاط ضرورت دی، د څومره یونیفارم ضرورت دی. 100 ابل باحلاسها واقطابها. پیغمبر اسلام ورته دعا وکړه. بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی تصدقوا لله عز وجل، الله د رضا لپاره. حضرت عثمان بیا پاتې ویجی 100 ابل باحلاسها واقطابها، سلو خان نور سره د اخلاص او اقطاب. پیغمبر علیه السلام بیا ورته دعا وکړه. بیا حضور علیه الصلاۃ والسلام وی جی ہاں وہ فرمائے. حضرت عثمان بیا پاتې ویجی 100 ابل باحلاسها واقطابها، سل نور خان بس دا سلسل زیاتو، سلسل زیاتول. اخو ډېر اوږد سفر، 300 خان سره د ټول سامان، 300 خان سره د ټول سامان بلا نقد پیسې. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ لاړو خپل بزنسونو باندې وګرځېدل. چینو دغه د بزنسونو څه شی پورا کا چینو د بزنسونو
او په ټولو بزنسونو وګرځېده. یو ځای حاجي باري ذمہ دار دی، بل ځای حاجي سیف الله دی، بل ځای نثار احمد دی، بل ځای فرید جان دی، بل ځای شیر شاه دی، بل ځای حاجي غني دی، بل ځای فیصل لالا دی، بل ځای دا زموږ مېلمه دی. صحیح د بزنس صحیح ته دی دا سیف خلاو څه شي تجربه خلاص کا دا پیسې راکړه. صحیح البته دا سیف خلاص دا پیسې راکړه، دا سیف خلاص دا پیسې راکړه. یو پنډ راړه حضور صلی الله علیه وسلم کې خدای داجی نن چې زما بزنسونو کې څومره شی پروت هغه مې ټول راړه. پیغمبر اسلام حضرت عثمان ته وې یو عثمان تا نن الله نه جنت قیمت باندې واغسته، نن الله نه جنت قیمت باندې او میدان جنگ غلا کم شو، خوراک کم شو، سیف الله خانه خوراک کم شو، ضروریات زندگی کم شو، وګت سفر. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ هغه فورا خپل میسنجر لګو قافله را روانه څه شي قافله را روانه ول یمن نه قافله را روانه او کاروان زر او خان کې د دنیا ټول سامان په بزنس ټرپ را روانه سورہ 1000 کیملز فلی لوډډ. صحیح پیغام ولګو امیر کاروان ته چې دا ایوارډ په دې طرف ته میدان جنگ ته روانه. صحیح هغه ټول راوستل په انلوډ کړل، انلوډ کړ. پیغمبر علیہ السلام سره راغی ویجی دغه وخت حضور علیہ السلام سوره خوشاله شو. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کله دا باغیانو د کور نه چاپیر شو او د دیوال باندې ورته راوچه په یو سمې اختمه ورځ هم دغه خبره ورته وکړه. وی تاسو په دې نه پوهیږئ چې په هغه لسو کسانو کې چې پیغمبر ورته دنیا کې بشارت د جنت ورکړي ایټول خاموش دي. وی تاسو دا پته نشته چې دا د يهوديانو په بیر روما چې مدینه منوره کې ټول نه بهترین او بیر او يهوديانو هغه مسلمانانو باندې پابندي لګولې چې نه بوبو نه وړي. او پیغمبر صلوات و سلام کوي چې دا به څوک والی وی په 8000 درهم باندې ما هغه زمانہ کې 8000 درهم اكويه ما کتل د خفاف شو. صحیح نو دا او حضور صلوات و سلام یې وې چې عثمانه بیرونو بدل کې الله تعالی جنت درک. صحیح او تاسو په دې نه خبر چې ما جيش العسرا د تنګای د زمانه لشکر هغه ټول ویل ایکوپ کړ، ټول ضرورت ورته پرووایډ کړو سره د خوراک. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې من جهاد جيش العسرا وجبت له الجنه، چې جيش العسرا تیارې وکړ دا سړي د پر جنت واجب شي. صحیح او چې یو ځل څوک اراده وکړي ستاسو دشمنه هغه به دې خبرو ورته تیار هغه به وایي خدای نه پان عمر هغه نه وسمرو. صحیح حضرت علی وکړه ویلي کستاسو اجازه کړ چې د آرمي یو ګروپ را مارچ کوم دې طرف ته چې د خلک کرش ځکه دوی اراده د تاسو د قتلولو. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په شریعت کې د چا په غلطه اراده باندې قتل کول کو جایز نه دي. ان دې زموږ کړه فنیم نه اراده ده نو په اراده به دې سزا ورکړي. او ورته ماته پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې عثمان ته مظلوم شهید دی، ته وسه مظلوم بشهید دی. خو استا په دور کې چې د مسلمان کمتوره مسلمان پسې راوځي دا وته قیامت واپس بیا کی تر نه وځي. د بدر مسلمانانو په همي مقاتله د بدر کړه پورې رواني قیامت پورې رواني. ځکه دا ډوم باندې کړو د مسلمان کې مسلمان پسې راوځي. صحیح نو عثمان وې علي ته وې څوک مزتور راو باسم چې د قیامت پورې سره مسلمانان بیا امریکي پترو باندې سزا به ماته ملاوي شي ځکه چې بنیاد به مایي شي. او بیا خپل بیبي ته وې ته دا څوک چې ما یو پرتګ غوښته همیشه به لم وحتا سوای وتا لم وای چادر څه پیره کی عرب کو بتا کو و ما یو پرتګ راوړو قیمتن مې غوښته د مدینه بازار کې هي ورته او ناغه ور راوستو ناغه واچو لنګ لره ورته تا سره دا کار نه کوي. و اسه حضرت عثمان خو ډېر حیادار سره صحیح د بلوغ نه بعد هغه ما غیر ضروري تور کړ خپل پرایویټ پارټس اپ باډي نه کړی بغیر ضرورت ما جګ نه لیکي ورته دومره حیادار سره. بلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د عائشہ کور کې ناس رضی الله تعالی عنها پر دې نه پناه حضرت عائشہ ناس خپل کار کړ. لیکن حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ راغی حضور اسلام تاسو به تکلفات سره تکیه والو د خپل مبارک یې راځه او د نس په مبارک یې د صبر طلب
दामट अखबार और से नाश हज़रत अबू बकर रहा है अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम, हज़रत उमर रहा है अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम, लेकिन बिलाल रहा है इजाजत उस्मान बाहर होगा तो जन रातुल वाले इजाजत और पैगंबर इस्लाम सर पास है पर अखबार मुबारक पटक कपड़े बराबर कर हज़रत ऐशी का नजारा का था चिकल महफल बर्खास्त हज़रत ऐशे तपोस कोई माँ बाबा रहा है था पर कैफियत बाने नाश हो हज़रत उमर रहा है पर कैफियत बाने वाले उस्मान रात की अफजल कपड़े बराबर करे भला अलग नाइना पढ़ने ऐसा औरत होना चाहिए सही नो दाव पटको था सुनो सलावा नूरते आयशे अवला अस्तही अन रजुलिन यस्तही अनहु मलाइकतुर रहमान दाय सड़ी नजर हया नकम कि आसमान के खुदा फरिश्ते हम दागन हया के या तुम हयादार खड़े दा शे व खलक करी अगर दा शे चरे खलक करी सही नवेर दी वजह मादर दान पढ़कर चाह पदी शेबा ने खन करी सही हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी बीबी तो वजह ना लेता पैदा खलक मां बाने अटैक की नजर न पाना सदमा के पढ़ा कार शीदा जका अटैक के वार सकी दी नवेर पुरतुगदे लोगों ने क्लक शेप बदन पूरे न खत्म सही नागे और तेजी तम और उस्मान दा सलीख रदे दो बीबी द्वार रोजे बनी बने सबे को रोजे देने वाले न पता वाला था अपना ले और तवे वे मुंकुर के बिच खुराक का को न खूबूम निष्ठा न सही है ओ बहुम निष्ठा सिते रोजा माता अरशे इखलास तो उस्मान रज़ी अल्लाह तआला और तवे वे तो हो गया तो को रोजे हां तो वे तो को रोजे था तो वो मिलावशी और ते तो वे ना जख उस पे लग साथ उड़ान जो दोम आराम में को लग साथ उड़ान दे लग उदशम ने हुजूर सलाम और हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर में द्री वालों का जो जाय महफल के नास की और मखते जो दस्तरखान लगे दले ने खुरमावी दिते ओबदी के समेवे और फ्रूट संपराती बेमाते उस्मान नन बरोजा मुसलमाते सही अपनी बीबी ते हुए वेनन बा रोजा माते न उड़ान दे बीमा शहीद नहीं लोग इंतजार में कहीं पैगंबर मात दावत रख करे न मस्तकीम मानना बा आई पदी वालों और वाले और शहीद सही है या सुभान अल्लाह हमारे से फला खाना ताला माल पकार दे हज़रत उस्मान वाला पकार दे और الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا كسان چیزائیں شویر کوشش دوئے دنیا جوان کے اوم یحسبون دوئی دا خیال کئی انہم یحسنون صنعا چکن دئی خلقی دکار پہ اعتبار اولائک الذین دا کسان لے چی کفر کرے دا آیات پروردگار ولقائے او دا ملاقات داد فحبتت آمالوں ضائع شوید عملون دوئی فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا نمونگا نوزر و دوید پارا دا قیامت کو رزبان ہیچ وزن ولا نورکو دوی اعمال لهم سوزن نورکو دا یوز نشکن ذالک جزاؤهم جہنم دغبتر دوی جہنم دے بما کفرو پا آغا سبب جدے کفر کرے و اتخذو آیاتی انی انیو آیاتنا و پیغمبران کما حضوا مسخرہ ان الذین آمنوا یقیننا کسان چی ایمان راوڑے نزدغی توی تخویف یا انذار وارننگ دا اس وقت پسید بشارت ان الذین آمنوا یقیننا کسان چی ایمان راوڑے وعملوا الصالحات عمل کرے دنے کو کانت لو جدید پارا جنات الفردوس باغون د فردوس نزلا من وسع باغون د فردوس من وسع پیغمبر علیہ السلام و اذا سألتم الله الجنة الله الجنة فاسألوه الفردوس فإنه أعلى الجنة وأوسطها کله چې خدای نه جنت غواړي نو فردوس ته غواړي دا د جنت مزه او جنت کې لوړ حصہ إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس فإنه أعلى الجنة وأوسطها ما الله من كل جنة الفردوس رك خالدين فيها من شوقات کے دم کی دیکھے لا يبغون حنا حولا دیبن بخید دینا حولا اورید البلخوا قل تورتعوا آیا لو كان البحر مدادا کچریشی سمندر مدادا روشنائی مداد مانا روشنائی چی نکل بکی کی لکلمات رب دا کلمات رب زمان پارا
لنفد البحر یقینا ختم بشی سمندر قبل ان تنفد مخکر دینا چه ختم شی کلمات درب زما ولو جینا بمثلی مدد اگر کمو راوڑو مثل دے سمندر نور مدد تو ورسره دومره سمندر نورم بطور مشنائی کو سورہ لقمان لقمان آیت نمبر 20 ولو انما فی الارض اکچر آغا چی دی پزما کے من شجرتن یعنی ونی دزمکی سمرا بھائی ملین دزمکی ونی دشمار دی ولو انما فی الارض کچریویا چزما کے دے من شجرتن یعنی اقلام خدا طول قلم نشی دا طول ونی قلم نشی والبحر یمدو اسمندر اغرا کشکی دی کلمولا یعنی سمندر روشنائی شی ذکر روشنائی دے دا کلم را کشکی وچ کلم خو څنګه کشکی صحیح ورته وایي موږ صحیح ورته کنه وایو صحیح چې دا د علم سبب دی موږ ورته روشنائی وایو سبب وایي دا د علم روشنی راوړي رنگ خدای خدا صحیح ما خو نه ده دا صحیح لفظ مخاف نه اگر چې تور ده اگر چې تور ده خو راځي ور رڼا څور سره راځي رڼا څنګه تاسو زور تاسو روشنائی والبحر یمدو سمندر را کشکی دیرا من بعد سبعت ابحر اس دنیا کے سو سمندر بھی مشہور وہ من بعد سبعت ابحر پس دینا وہ نورم سمندر نشی ورسرا ما نفدت کلمات اللہ نشی ختم دے کلمے دا اللہ ان اللہ عزیز حکیم یقینا اللہ تعالی غلبی والا و حکمت والا دے نو آغا آیت ددی آیت مزید تشریح دا واپس پر سبق دا قل قوارتوایا لو کان البحر کچرشی سمندر متادا روشنائی دا کلمات و ضرب زما لنفد البحر یقینا ختم بشی سمندر قبل ان تنفد کلمات ربی قبل دنیا چه ختم شی کلمات ضرب زما ولو جینا بمثلی مددا اگر کنم راوڑو فمثل دے بانے نور اضافیم دا قل قوارتوایا انما خبر دارا انا بشرم ز انسان مثلکم پشانس ناسو دا انسان ذکر مشرکین مکہ اغیب دے بانے اعتراض درو چی پیغمبر انسان نشی کی دے یا انسان پیغمبر نشی کی دے پیغمبر فرشتہ پکار دا پیغمبر سے پکار دا فرشتہ پکار نو بس آئی وہ پیغمبر پا دے خبر دا یہ تو سرے زمان دکتر زوئے اکاز ہوئے زمین نو بیا دین وٹ استاد اکازی وینا کته فرشتہ شوی نبی امام فرمایا پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوئی ولا اقول لكم انی ملک زتا خدا نشه مې فرشتہ زوایم استاد اکاز ویم ومات جبريل الذي وحي راوړی ما جبريل الذي وحي راوړی نو دلته خبره بیا کنفرم کړي چې قل قور راوایا انما خبر دادا انا بشر مثلکم چې انسان پشان تاسو یو خایلیا خما ته وحی کولشي او وحی د څه کولشي نو پیغام بیا ورته چې انما خبر دادا الهکم خدای تاسو الہ واحد خدای یو دی ومن کان یرجو فسوچي ایږي لکه رب د ملاقات پروردگار پلنا محاسبینا فلیعمل عملا صالحا نو دے دیوکی عمل صالح ولا یشرک بعبادت رب احدا اند شرکی عبادت پروردگار کے سوک الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه اجمعين اللهم رب ارحمنا بالقرآن العظيم لما ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا من وجه الله وتلاوته وانا الليل وانا النهار صلى الله عليه وسلم